غزل د مایار صاحب د زلفو په ټال څوک چې زنګېدلي دي زړګیا په سیند باندې لاهو دي اوبه وړي دي زړګیا او د ښکلو چې یاري کړي له هغو وکړه پوښتنه د ښکلو چې یاري کړي له هغو وکړه پوښتنه د ښکلو چې یاري کړي له هغو وکړه پوښتنه په اور د تناره کې سوځېدلي دي زړګیا او په ښکلو د بندیز ولګي دا مو د غوښتنه ښکلو د بندیز ولګي دا مو د غوښتنه مننه په ښکلو د بندیز ولګي دا مو د غوښتنه له ژوند او زندګۍ خلک بسلي دي زړګیا څه زبردست یو ځل بیا په ښکلو د بندیز ولګي دا مو د غوښتنه له ژوند او زندګۍ خلک بسلي دي زړګیا او په حسن چې نازیږي او غرور کوي سپین مخي په حسن چې نازیږي او غرور کوي سپین مخي مننه په حسن چې نازیږي او غرور کوي سپین مخي خبر ورسره نه کېږي خغلي دي زړګیا څومره خوندور او له زوره مې هغې پسې دي دواړه شونډې وتې له زوره مې هغې پسې دي دواړه شونډې وتې له زوره مې هغې پسې دي دواړه شونډې وتې پترې دي نیولې غم چاودلې دي زړګیا او اوبه چې له ور خواوړي نه راګرځي عجب زویه اوبه چې له ور خواوړي نه راګرځي عجب زویه مننه اوبه چې له ور خواوړي نه راګرځي عجب زویه له یاده هغه وباسه چې تللي دي زړګیا ډېر خوندور ډېر زبردست عجب زوی صاحب دوه بیتونه ووایم بیا غزل د هم تاته ډلې وي خو وایي په تا پسې مې اوښکې شوې جاري خوږه لالی په تا پسې مې اوښکې شوې جاري خوږه لالیه بس خورمه ورځ په ورځ مې زندګي خوږه لالیه او که راشې نو د ټولو له پیغوره به شم خلاص زه عجب زوی صاحب وایي که راشې نو د ټولو له پیغوره به شم خلاص زه په غېږ کې به دې ونیسم عمري خوږه لالیه جار شمه عجب زوی صاحب دا یو غمزه غزل دی تا ته ډالۍ وي وایي د ښو انجام داسې وي چا سره زه ښه وکړم د ښو انجام داسې وي چا سره زه ښه وکړم درد وي په نیمه شپه یې ګالمه نو زه وکړم او تا پسې وژاړم ښه وژاړم عجب زوی صاحب وایي تا پسې وژاړم ښه وژاړم ته هم رانشې نو وارونه مې په زړه وکړم او د لیوني په رقم ګرځمه شلېدلی ګریوان د لیوني په رقم مننه قربان وایي د لیوني په شانتې ګرځمه شلېدلی ګریوان په ژوند کې مات یم روان چېرته دمه وکړمه او هغه چې لاړله له نورو مې توبه ویستلې عجب زوی صاحب وایي هغه چې لاړله له نورو مې توبه ویستلې باور مې نشي له بل چا سره کوژده وکړم هغه چې لاړله له نورو مې توبه ویستلې باور مې نشي له بل چا سره کوژده وکړم او مایار تیکه شوم هر چا تر خپل حده مات کړم مایار تیکه شوم قربان وایي مایار تیکه شوم هر چا تر خپل حده مات کړم توبه که نور په بل چا زه تکیه وکړم قربان مننه عجب زوی صاحب اورو بل هم درنه اورو څه لرې غزل ده چې چل د زندګۍ راته راوښیه چل د زندګۍ راته راوښیې ما نه پکې بلکل لاره ورکه ده مننه خواب مې پکې یوه ورځ زړګی نه شو خواب مې پکې یوه ورځ زړګی نه شو کله مې د ژوند چې کړي څکه ده او مننه دا دنیا څه بل رقم خفا غوندې مننه دا دنیا څه بل رقم خفا غوندې چا لکه مرۍ کې چې خفه کړه مننه بیا یې دغه څو شپې پته نه لګي بیا یې دغه څو شپې پته نه لګي چا لکه خبره پرې اده کړه مننه باید دې پکې وایي نه د بېلتون خبره مه کوه نه د بېلتون خبره مه کوه د بېلتون خبره مه کوه دا خبره بلکل یاره سپکه ده څومره خوندور دی زه بیا اورو نه د بېلتون خبره مه کوه دا خبره بلکل یاره سپکه ده او شرط مې لګولی په مچکه ده شرط مې لګولی په مچکه ده بیا مې لږ جانان ګټلي چکه ده څومره زبردست څومره خوندور شرط مې لګولی په مچکه ده
او بیا مې له جانان له کلي چکه ده زه پکې بیخي نور ستړی شوی یم معیار صاحب زه پکې بیخي نور ستړی شوی یم تنګه عجبزویه رانه ځمکه ده څه درته وایم که عجبزوی صاحب ډېره خوندوره شاعري وایي یا د ناکامې مینې درده په زړه وړاندې کړم هی لالی دې واخیست رانه ځوان ویران دې کړم یا د ناکامې مینې درده په زړه وړاندې کړم هی لالی دې واخیست رانه ځوان ویران دې کړم زما او ستا د جدایۍ نه پس سترګک دې وکړ زما او ستا د جدایۍ نه پس سترګک دې وکړ واه زما بایلل یاره ځان ته حیران دې زه ستا پښتون کې هم باچا نه شوم یا ګلرنګې مننه قربان جبزوی صاحب وایي زه ستا پښتون کې هم باچا نه شوم یا ګلرنګې په مینه ییز ماحول کې د غم جانان دې کړم په مینه ییز ماحول کې د غم جانان دې کړم او سترګک ګناه لري ګناه کوي نو ښه یې وکړه د یو بیت لږ شوخ ته پکې وایي سترګک ګناه لري ګناه کوي نو ښه یې وکړه غېږ کې در جوخته مې کړه یاره چې د ځان دې کړم له لیدلو مو مننه.